बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम मूं बनन पदे लेक्चर के द एक्सरसाइज 3.4 क्वेश्चन नंबर 2 को क्वेश्चन नंबर 2 की मूंगला 6 पार्ट्स राखली दी मूंगा चिकम दी लॉग x पे मालूमो द अननोन नंबर x छे दा पे मालूमो द गे लॉग मूंग सरा ता दे बराबर दे सही दा नो पहला क्वेश्चन लिखो बिया सॉल्यूशन तरफ ता राजू क्वेश्चन नंबर 2 के पार्ट 1 log x मूंग सर बराबर दे 1.8401 دا دلته کې دا بار چې د دې مطلب دا چې دا ویلیو نیگیټیو ده صحیح ده ها پهلا موږ د دې کریکټریسټک معلوم کو د دې کریکټریسټک موږ سره برابر دی موږ ویلی چې د یو نمبر log واغستې شي هغه کریکټریسټک د decimal point na left side ته چې کوم شي دا موږ سره کریکټریسټک نو کریکټریسټک دلته -1 دی منټیسا چې دا هغه د decimal point na right side ته چې هغه منټیسا نو دا شو 0.8401 دا منټیسا شو اوس په د انټي log ټیبل نه د دې منټیسا پترو موږ هغه unknown number چې x دی هغه راو باسو ټیک شو نو log table برا واخلو دا 0.84 او 01 0.84 بچی دی دا موږ په انټي log ټیبل کې وګورو صحیح ده دا موږ سره شو 0.84 دا موږ سره 0.84 سو صحیح شو بیا د کې دی 0 او 1 0.84 دا شو او 01 نو موږ به کالم 0 ګورو دې ته مخامخ دا ویلیو ده 6918 ټیک شو دا ویلیو شو او بیا موږ په مین ډیفرنس کې 1 کالم وګورو ځکه چې دلته کې موږ سره څه دی 8401 دی دا 1 به موږ په مین ډیفرنس کې وګورو څلورمه چې کوم انسي هغه به موږ په مین ډیفرنس کې ګورو ټیک شو دا 1 شو نو 1 کې دې کالم کې موږ لاندې راشو د 0.84 ته مخامخ وګورو دا 2 ده صحیح ده دا 2 به مونږ 8 کو دلته کې په کالم 0 کې چې کوم انسا دا 6918 ټیک شو 6918 سره مونږ دا مین ډیفرنس 2 چې دا به 8 کوو دا به 6918 سره چې دا 8 شي دا 6920 شي صحیح ده نو مونږ سره به دا شي نمبر چې دی اب مونږ سره څه شي 6918 او دې سره به 8 شي هغه مین ډیفرنس چې کوم هغه موږ سره 2 دې نه موږ سره راشي 6920 دا ویلیو موږ سره لاټیک شو 6920 دا ویلیو رااله ها اوس په چې کوم دې موږ سره x د څه برابرۍ موږ به د کریکټریسټک ته وګورو دا کریکټریسټک چې دی دا ماینس دی صحیح ده مطلب دا دی چې په هغه نمبر کې د ډیسیمل پوینټ نه لیفت ساید ته چې کوم دی نو ډیجټس نشته هغه 0 دی ټیک شو او رائټ ساید ته چې دا 1 دی نو مطلب چې الته کې نمبر اف زیروز د ډیسیمل پوینټ نه بعد نشته صحیح ده نو x نمبر به موږ سره دی کې برابر شي 0.4 لګي صحیح ده ځکه چې کریکټریسټک -1 دی مطلب دا نمبر کې د ډیسیمل لیفت ساید ته چې نو ډیجټس نشته ښه نو دا 0 شو اوس په پوینټ مونږ کوم ځای کې لګو نو دا وګوره دې کریکټریسټک چې کوم دی 1 ماینس دی صحیح ده نو دې مطلب دا شو چې دا 6 چې د ډیسیمل پوینټ نه بعد دا انسی چې دی نو دا سٹارټ دی 6920 داسې دی ټیک شو لکه د ډیسیمل پوینټ نه بعد 0 نشته ډایرکټ دا ډیجټس چې دی دا نمبر سٹارټ دی تاسو ته به زه لږ ریوایز کوم چې مونږه کله داسې نمبر راغلی او د هغه به مونږه د کریکټریسټک او منټیسا معلومو نو کریکټریسټک په د موږ څنګه معلومو د کریکټریسټک په داسې معلومو چې ګوره ډیسیمل نه لیفت ساید ته موږ وکتو چې انسی به وي خو هغه نمبر اف ډیجټس په کاونټ کو -1 به کو او چې نه به وي 0 به نو بیا به د ډیسیمل پوینټ رائټ ساید ته موږ انسی کته نو رائټ ساید ته چې موږ کته نو د کې نمبر اف زیروز موږ کته
نمبر اف زیروز دی کې نشته نو ماینس په لګېدو، نمبر اف زیروز دی کې نشته نو به 0 شو او پلس 1 به مونږ لګاو. کو پرس کا 0 بو یو 0 بو نو 1 به هم لګاو، کو 2 zeros بو نو 2 به هم لګاو، داسې که نه 2 به هم لګاو، 2 + 1 بیا به 3 راتلو، دې نه -1 راغی یا نه 1 داسې اوپر باندې باري که نه. دا ګوره دا کرکټرسټک د دې 1 دی، دې مطلب دا شو چې مونږ سره دا ډیسیمل پوینټ نه بعد 0 نشته، بس فورا دا نمبر چې دی 6928 ډیسیمل نه بعد دا سٹارټ دی. صحیح ده. لیکن نور کوېسچن کوم نو دا به نورم تاسو ته کلیر شي، خو مونږ سره دا نمبر چې کوم دی هغه x نمبر چې دی هغه دا راغی. صحیح ده. د دې تاسو لوګ واخلئ چې لوګریتم د دې واخلئ، مونږ سره په ماینس کې ویلیو راځي 1.8401 ویلیو به راځي. ټیک شو. دې کې به اوس کوېسچن نمبر 2 کو. کوېسچن نمبر 2 کې مونږ سره دی log of x equal to 2.1931. صحیح شو. اوس دې کې x ویلیو معلومول دي چې unknown ده. صحیح ده. نو x ویلیو مونږ څه معلومو، دې کې مونږ سره کرکټرسټک چې دی هغه څه دی، د ډیسیمل پوینټ نه لیفټ سایډ ته کرکټرسټک نو کرکټرسټک مونږ سره 2 شو، او منټیسا چې دا هغه مونږ سره ډیسیمل پوینټ نه رائټ سایډ ته نو هغه مونږ سره شوه 0.1931. اوس به مونږ انټي لاګ ټیبل لا واخلو، او انټي لاګ ټیبل کې به مونږه 19 وګورو 0.19. صحیح ده. او بیا به کالم 3 او مین ډیفرنس 1 دا چې کوم دی نو چک کو. صحیح ده. دا مونږ سره لاګ ټیبل شو، دې کې به مونږه 0.19 وګورو. ټیک شو. دا مونږ سره شو 0.19. صحیح ده. بیا 3 نمبر کالم دی نو دا 3 نمبر کالم دا مونږ ډاون راشو، دې ته مخامخ دا ویلیو دا 1560 ویلیو دا. ټیک شو. کالم 3 کې. او بیا دا 1 چې دی څلورم انس چې دا مین ډیفرنس نو مین ډیفرنس 1 به وګورو مونږه 1 دې ته چې مونږ لاندې راشو 1 ته مین ډیفرنس 0 دی، مطلب مونږ سره نمبر چې دی 1560 نمبر دی. ټیک شو. 15 او 16 دا به مونږه نمبر ولیکو چې دا شو 1560 نمبر مونږ سره راغی، او مین ډیفرنس 0 دی نو بس هغې ایډ کولو ضرورت نشته. صحیح شو. دا مونږ سره هغه نمبر شو. ها اوس به مونږ د دې نه x ویلیو معلوم کو. ټیک شو. نو x ویلیو چې دا به مونږ څنګه معلومو چې مونږ سره د ډیسیمل پوینټ، صحیح ده، د ډیسیمل پوینټ نه لیفټ سایډ ته چې څومره نمبر اف ډیجټس دي د هغې نه مونږ 1 ماینس کړي نو مونږ سره کرکټرسټک راغلی. ټیک شو. نو کرکټرسټک دلته مونږ سره 2 دی، دې مطلب دا شو چې په نمبر کې د ډیسیمل پوینټ نه لیفټ سایډ ته څلور ډیجټس دي. ټیک شو. ګوره 1 2 3 4 دي، څلور ډیجټس دي نو مطلب دا ډیسیمل پوینټ دلته کې دی. ښه صحیح ده. کو پرس که دا کرکټرسټک 1 نو بیا به مطلب دا و چې ډیسیمل پوینټ نه لیفټ سایډ ته چې دی 2 انچې دي نو بیا به دا ډیسیمل پوینټ دلته 15 نه بعد راتلو. صحیح ده. نو دا چې کوم دی نو دا موږ سره هغه unknown نمبر شو. x ویلیو مونږ سره څه شو 1560. دا سره کوېسچن دلته کې سوال شو. بل ورپسې کوېسچن به وکړو مونږه 3 نمبر. 3 نمبر کې چې کوم دی نو مونږ سره دی log x equal to 4.5911. اوس د دې دغه x معلومول دي. صحیح ده. نو موږ سره کرکټرسټک ویلیو چې دا هغه ده څه د ډیسیمل پوینټ نه لیفټ سایډ دی، دا کرکټرسټک ویلیو دا موږ سره 4 رااله، او منټیسا چې هغه د ډیسیمل پوینټ نه لیفټ سایډ دی دا موږ سره رااله 0.5911. دا موږ سره منټیسا رااله. اوس په مونږه دا منټیسا 0.59 په ټیبل کې وګورو او وګورو چې دې ته مخامخ کم نمبر دی نو 0.59 به زه په انټي لاګ ټیبل کې وګورم دا 0.59 شو. صحیح ده.
دې ته بیا 0.59 شو او 1 منه نو 0.59 1 نمبر کالم شو نو دا به زه دې خوا راشم دا ویلیو ده صحیح ده 3899 او بیا مین ډفرنس بل 1 چې څلورم کوم 1 دی نو هغه به په مین ډفرنس کې ګورم دا موږ سره شو 1 نو مطلب 3899 سره به 18 شي نو دا به موږ سره هغه نمبر شي صحیح شو دا به شي نمبر به موږ سره څه شي 3899 پلس او مین ډفرنس چې کوم 1 دی هغه دا به موږ سره برابر شي د 3900 دا به دا شي صحیح شو موږ سره نمبر چې دی هغه 3900 راغی اوس په دې کې مونږه دا ډیسیمل پوینټ لګو نو ګوره کریکټریسټک مونږ سره څه دی دی کې 4 دی ټیک شو نو مطلب چې په نمبر کې د ډیسیمل پوینټ د لیفت سایډ ته 15 ډیجټس دی ټیک شو 15 ډیجټس دی نو دې کې تاسو ګورئ دا څلور انچي دی ټیک شو او کریکټریسټک مونږ سره چې دی نو هغه 4 دی مطلب چې د ډیسیمل پوینټ نه لیفت سایډ ته 15 انچي دی او دا 4 دی ما سره به ایکس نمبر چې دی هغه به داسې شي 3900 او یو زیرو به دې سره زه ولګوم ټیک شو دلته کې به ډیسیمل پوینټ دی صحیح ده نو دا هغه نمبر شو د دې تاسو وګورئ د دې نمبر چې تاسو کریکټریسټک معلوموئ نو موږ څنګه معلومو چې ډیسیمل نه لیفت سایډ ته انچي ډیجټس کاونټ کو 1 2 3 4 5 5 ته نو 5 ماینس 1 نه به 4 راشي دا د دې کریکټریسټک صحیح شو دا کریکټریسټک نو مطلب چې دې کې به یو زیرو تاسو ولګوئ نو دا موږ سره اننون نمبر شو ایکس بل کوېسچن به دې کې مونږ وکړو فورث نمبر log x equal to 3 minus 3 or 0 2 5 3 ها x معلومول دي د دې کریکټریسټک مونږ سره دی -3 او منټي سایدا 0.0253 دا منټي سا شو اوس به مونږه د منټي سا چې دا 0.0253 دا به په انټي لاک ټیبل کې وګورو صحیح شو نو دا به مونږ 0.02 اول چک کو په انټي لاک ټیبل کې دا مونږ سره شو 0.02 ټیک شو بیا به کالم 5 مونږ دې کې چک کوو دا کالم 5 شو صحیح ده نو 0.02 کالم 5 کې چې ډاون راشو دې ته مخامخ بالکل دا ویلیو سره 1059 څلورم انچه 3 ده نو په مین ډفرنس کې به 3 وګورو ټیک شو دا به مونږ سره راشي 0.02 ته مخامخ دا به 1 راشي صحیح ده دا 1 او دا 1059 دا ویلیو دا به مونږ ایډ کړو 10 دا به مونږ سره شي 1059 پلس 1 ایکول ټو 1 او دا به شي 060 دا به دا ویلیو مونږ سره راشي ټیک شو نو اوس په مونږه چې دې مونږ سره کریکټریسټک -3 دی صحیح شو او دا مونږ سره نمبر راغی اوس په مونږه چې کوم دی کې ډیسیمل پوینټ لګو نو ډیسیمل پوینټ په مونږ دی کې څنګه لګو چې مونږ سره د کریکټریسټک ماینس دی مطلب دا شو چې ایکس نمبر کې صحیح ده چې ماینس نو مطلب چې ډیسیمل پوینټ کې لیفت سایډ ته دی خو ډیجټس نشته 0 دی یو خبره دا -3 دی نو مطلب دا شو چې د ډیسیمل پوینټ نه بعد رائټ سایډ ته چې 3 دی نو مطلب چې 2 zeros دی ټیک شو نو موږ ډیسیمل پوینټ نه بعد 2 zeros لګول او بیا به دا نمبر شي 1060 دا موږ سره هغه انون نمبر شو تاسو
د پریویس لیکچرو کې کتلی چې داسې نمبر یې د هغه چې مونږه منټي معلومو نو څنګه معلومو چې ډیسیمل نه لیفټ سایډ ته ګوره 0 دی ټیک شو نو اوس به مونږ دې طرف ته ګورو رایټ سایډ ته دې کې نمبر اف 0 څه دی 2 دی نو مونږ چې دې کریکټریسټک معلومو نو هغه ماینس ولګو او 2 زیروز دی نو 2 شي او پلس ورسره ولګي نو دا به مونږ سره څه شي -3 وګوره دا -3 راغی نو مطلب چې دا تا سره -3 وي دنه به 1 لیس کې نو دومره نمبر اف زیروز به دلته ها دا کوېسچن چې دی دلته کې وشو بل دی کې کوېسچن 3.4 کې لاست نمبر 2 کوېسچنز پاتې شو یو 5 نمبر دی او بل دا 7 نمبر دی دا چې دی نو پازیټیو دی او دا نیګیټیو دی نو دا دوه کوېسچن 5 7 دا به موږ سټوډنټس ته ایز ا هوم ورک پرېږدو